السلام علیکم د وحدت درنو کتونکو د خیبر پښتونخوا د امنیتی صورتحال په اړه باندې به خبره کوو. د خیبر پښتونخوا امنیتی صورتحال د تیرې سمودې راسې پرله پسې د خرابېدو اړخته روان دی. دلته په پولیسو، فوجیانو او د اف سي په اهلکارو باندې د تیرې سمودې راسې پرله پسې حملې روانې دي، د کوم په وجه باندې چې دغه صوبایي او مرکزي حکومتونه، امنیتي ادارې، پولیس، اف سي او د پاک فوج، دغه ټولې ادارې او ورسره ولس هم د امنیت په اړه باندې د پریشانۍ ښکار دی. په دغه صورتحال کې یو نوی اړخ دا مخې ته راغلی دی چې اوس کم پولیس اهلکار د عوامو د ځان و مال د تحفظ ذمهوار ګڼلی شي او کومو ته چې قانوني ذمهواري په غاړه باندې لري د ولس د ځان و مال د تحفظ، هغوی په خپله دا وخت د بدامنۍ او د نامنۍ ښکار دي. هغوی د ټارګټ کیلنګ د پیښو ښکار کیږي پرله پسې، او دغه پولیس اهلکار اوس د صوبې په مختلفو برخو کې احتجاج کوي. سوال دا راپورته کیږي چې قانون نافذونکي ادارې دغه احتجاج د څه مقصد دپاره کوي، او ولې دوی په احتجاجونو کولو مجبور شول؟ د تیرو څو ورځو راسې د خیبر پښتونخوا په لکي مروت ضلع کې پولیس اهلکار په هغوی د ترسره شوو حملو او په سیمه کې د پاک فوج د موجودګۍ په ضد باندې په پرلت ناستې وي. د هغوی سره څو واره د پولیسو اعلی چارواکو مذاکرات کړي دي، خو د میډیا رپورټونه په ډاګه کوي چې د دغه پولیس اهلکارو سره د پولیسو د اعلی چارواکو تر دې مهاله ترسره شوي د مذاکراتو ګڼ پړاوونه د ناکامۍ سره مخ شوي دي. په لکي مروت کې ناس دغه پولیس اهلکار غوښتنه کوي چې د فوج نه دې دغلته کې اختیارات واخیستلی شي او دغه اختیارات دي دوی ته ورکړل شي. په دغه پولیس اهلکارو کې د میډیا سره د خبرو په دوران باندې ځینو اهلکارو ویلي چې هغوی له د شپې خوب نه ورځي، د خپل ځان او د خپلو بچو په حق لباندې ډیر زیات پریشانه دي، او په دغه پریشانیو کې اضافه هغه وخت نوره هم وشي کله چې د هغوی ملګري د ټارګټ کیلنګ په پیښو کې په هدف کړی شي. که یو وړخته په لکي مروت کې دغه پولیس اهلکار په درنه باندې ناستې دي، نو بل اړخته د ستمبر په 11 نیټه باندې د خیبر پښتونخوا قبایلي علاقې باجوړ په سلارزۍ سیمه کې هم وسلوالو په یوه حمله کې د پولیس یو اهلکار او د پولیو یو کارمند شهید کړی دی. که یو وړخته د وسلوالو دغه حمله د پولیو د مخنیوي چې کوم کوششونه دي او کوم مهم دی، هغې ته یو لویه ضربه او یو لوی نقصان ګرځولی شي، نو بل اړخ ته د دغه حملې نه پس یوه پریشانه کوونکې خبره دا ده چې د باجوړ پولیسو هم د لکي مروت د پولیسو په طرز باندې د 12 ستمبر نه د پولیو مهم نه بایکاټ ترڅنګ د درنی اعلان هم کړی دی. دغه پولیس اهلکارو ویلي دي چې په 12 ستمبر به دوی په ښار کې په میدان کې راټولیږي او د خپل آینده په حق لباندې به فیصله کوي چې دوی ته څه کول پکار دي. دوی پوښتنه کړې ده چې اخر ولې د ورځې په رڼا کې د دوی دغه پولیس اهلکار شهید کړی شو. په ډاګه دي وي چې دا لومړی ځل نه دی چې په باجوړ یا په لکي مروت کې دغه شانتي کې پولیس اهلکار په هدف کړی شوي دي.
د دین وړاندې هم د خیبر پښتونخوا تقریبا په ټولو قبایلی او بندوبستي ضلعو کې په پولیسو باندې اف سی او د پاک فوج په ځوانانو باندې دغه شانتي کې د دهشتګردۍ حملې ترسره شوي دي، کوم چې اوس یو خطرناک صورت اختیار کړی دی او د وخت په تیریدو سره په دغه حملو کې د کمی په ځای باندې نوره اضافه هم راځي. بل اړخ ته د دغه خرابیدونکي امنیتي صورتحال د مخنیوي دپاره د څه قسمه سنجیده اقداماتو په ځای باندې دا وخت د خیبر پښتونخوا حکومت او مرکزی حکومت د یو بل خلاف یو سیاسي محاس پرانیستی دی. د خیبر پښتونخوا حکومت د خپل ګوند پی ټی آی چې کوم بانی دی او پخوانی وزیر اعظم عمران خان دی، نو د امنیتي صورتحال نه زیات ته دا ښکاري چې دلچسپي د صوبایي حکومت دا وختي د عمران خان په رهایی کې ده او په 8 ستمبر باندې په اسلام آباد کې چې کومه د پی ټی آی جلسه وشوه په هغې کې د خیبر پښتونخوا وزیر اعلی علي امین ګنډاپور دمکی ورکړې وه چې که چېرې عمران خان په دوو هفتو کې دننه راخوشې نه کړی شو، راخلاص نه کړی شو، نو هغه به په زوره د خپل ګوند دغه مشر د اډیاله جیل نه را خلاصوي. په دغلته کې پوښتنه دا راولاړیږي چې څنګه به علي امین صاحب دغه د خپل ګوند مشر را خلاصوي. ځینې خلک دا یوه سیاسي ناره هم ګڼي او دې ته زیات اهمیت په دې وجه نه ورکوي چې دغسې په عملي توګه باندې ممکن نه ده چې عمران خان دې د قانون نافذونکو ادارو د جیل انتظامی او جیل اهلکارو په موجودګۍ کې وزیر اعلی را خلاص کړي. دا خو به وخت وښایي دوه هفتې پس چې کوم مهلت به پوره کیږي چې څنګه صوبایي وزیر اعلی علي امین صاحب د خپل ګوند مشر را خلاصوي. خو بل اړخ ته په صوبه کې چې کوم خرابیدونکی امنیتي صورتحال دی، نو په هغې باندې د نش برابر د صوبایي وزیرانو وزیر اعلی او صوبایي چې کوم مشیران دي د هغوی د طرفه د نش برابر بیانونه او یا عملی اقدامات په نظر کې نه راځي. دغه ډیر د تشویش وړ خبره ده چې دا وخت صوبایي حکومت او مرکزی حکومت په خیبر پښتونخوا ترڅنګ په بلوچستان کې چې هم کم صورتحال امنیتي صورتحال په خرابېدو دی، د هغې د مخنیوي دپاره په لاس کې څه قسمه پلان لرلو او د یو بل سره د دغه خرابېدونکي صورتحال د مخنیوي دپاره د مربوطې همکارۍ او مرستې کولو په ځای باندې هغې سیاسي محاذ او سیاسي میدان ګرم ساتلی دی او پرله پسې د یو بل خلاف بیانونه ورکوي. او دغه شانتي کې په تیرو ورځو کې د اسلام آباد چې کوم پولیسو په 10 ستمبر باندې هغوی د پی ټی آی یو شمیر قانون سازان گرفتار کړل، د کومو چې وروسته د قومي اسمبلۍ سپیکر ایاز صادق لوري پروډکشن اډر هم جاری کړی شو. او خو دغه چې کوم د خیبر پښتونخوا خرابیدونکې سیاسي صورت امنیتي صورتحال دی، که چېرې صوبایي او مرکزی حکومتونه د رواني سیاسي رسکشۍ نه راونوزي او دغه صورتحال د قابو کولو دپاره سنجیده او مخلصانه اقدامات ونه کړي، په دې حق باندې د یو بل سره ناستې ونه کړي، د یو بل سره همکاري ونه کړي او دغه د الزامونو سلسلې همدغه شانتې کې جاري وساتلی شي، د سیاسي رقابتونو سلسله همدغه شانتې کې جاري وساتلی شي، نو ممکن ده چې ترهګرې ډلې او د حملو په تاک کې ناس دهشتګرد دغه صورتحال نه نوره هم
فایده واخلي او دغه امنیتي صورتحال نور هم خراب شي. د نورو معلوماتو اپډیټس لپاره د وحدت نیوز سره اوسئ.